یقینا زه دغه چینل والا ته وایم که څوک دې تیارولی شي چې ما سره کښېنئ ما سره دې مناظرې ته کښېنئ انشاءالله ورځ په دې موضوع باندې 5000 روپۍ 10000 روپۍ به زه د مناظرې نه مخکې چې ما ودې کښېناستو چا چې تیار کو 10000 روپۍ به ورته زه انعام کې کېږدم چې دا ته واخله د هغې نه بس به بحث شروع کېږي. بله ورځ یو خبیث دلته راغی فریاد ټي وي والا دی که څه شی دی ډېر خبیث انسان دی یعنی د 15 عمران نامه د 15 پیسو د پر ایمان خرڅي دا خلک الله تعالی دغه سړی خو د هدایت والا نه دی الله تعالی خو دغه خبيث د سپي په مرګ مړ کی خپل ګمراه د نور روان دی ګمراهي تر یو هم نشي کېناسته مناظره میدان کې دا اوس تازه قصه روانه د منیر شاکر صاحب سره د دین محکم د قصه وکړه د ام المؤمنین عائشه رضی الله تعالی په حواله سره د امام بخاری په حواله ما په غیبه د چیلنج کړو چې مخامخ راشه دا بل ورځ بیا کلیپ کو په تراویح باندې بس انکاری حدیث او قصه روانه ده اوس خو سنتو نه انکار دي ټولو څیزونو انکار مونږ 5 سال مخکې ویلو چې دا منکر حدیث دی افسوس دا د بعضې غیر مقلدین زمونږ د ضد نه راوختو اوس ورسره هغوی لګیا دی منکر حدیث دی نو موږ ورته شرم نه درځي په کومه خوله ورته اوس منکر حدیث وي خو پرون تا سټیجونو ته زمونږ په مقابله کې پنجپیریانو به زمونږ سره لانجې کولې بس دا دی اوس هغه پنجپیریانو سره چې کله خپل ذاتي اختلاف راغی هغوی جماعت نه ویست هغوی هم وایي منکر حدیث دی نو مونږ چې کومه چغه 15 کاله مخکې درته لګول او چې ته راکاږي ورته بحث ته کینو مخامخ یقین وکړ زمریز له ورکه نشي کنه اوس په دا تراویح باندې دا دې چې وي تراویح سنت نه دي او 20 رکعات هم نشته لري دغه تعین تاسو کې څوک هم دې تیارول شي چې په دې موضوع موږ سره کینی موږ ورته دا ثابتو تراویح سنت موکد دي د دې تراویح د سنتیت نه انکار کوونکې د گمراه د مردود شهادت دی په دلیل سره ورته مونږ ثابتو دویم نمبر ورته دا ثابتو چې تراویح په اجماع د صحابه کرامو سره 10 رکعات دي رسول الله صلی الله علیه وسلم 20 کړي ایوازي چې کړي دي هم 10 رکعات کړي دي کمه چې په جماعت سره سوچ به کړي دي هغه هم 20 رکعات کړي دي به خلفای راشدین عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ به صحابه کرامو دی ټول به 1400 کاله مسلمانانو تعامل په 10 رکعات باندې راو 10 رکعات سنت دي تدید سنتیت نه انکار کوونکې گمراه دي په دې موضوع باندې د وختي مې یو چا کلیپ اوریدو یو چا کړو هغه یو دوه پیغام مې یو کلیپ اوریدو یو څو لکان ور کړی دی چینل والا چې دی وی چې شل دی هغه وی چې شل نشته سنت نه دی وی سنت دی هغه وی سنت نو ول خدا زما مثلا نه دغه د سلور مذاهب اتفاقی فیصله ده د روم حقانی کوړه خټک ته ورشه د ملک څومره مدارس ته وی ته ورشه مشران علماء ته ورشه هغه ټول لرته دا خبره کوي صرف ما په مقابله کې راوستل دا خو لاول الذي غلط بیانی د الله دې ته هدایت تو کې دغه نیوزونو والا دویم نمبر دغه نیوزونو والا ته زویم تاسو ته مې که څوک تاسو تیارول شي چې ما سره په دې موضوع مونږ شاکر مناظرې ته کیږي زیبر در خوخي مو مقرر کو صرف تیارې کې ما سره کې نو یقینا دغه چینل والا ته مې که څوک دې تیارول شي چې ما سره کې نه ما سره دې مناظرې ته کېږي ان شاء الله په دې موضوع باندې 5000 روپۍ 10000 روپۍ به زه د مناظرې نه مخکې چې ما ودې کېناستو چا چې تیار کو 10000 روپۍ به ورته زه انعام کې کېږدم چې دا ته واخله د هغې نه بس به بحث شروع خو دیو کې خو دومره زور بیا نشته چې مخ صرف بکواس کولی شي په خپل ممبر باندې چې عوام ورته ناست وي صرف بکواس کولی شي په خپلې کمرې باندې کله چې دیو موږ د بحث میدان ته راکاږو لکه په خره کې چې بړې واچې راکاږي یو ځي در سره نه بیا دیو حالت دغسې تاسو کې څوک تیاروله چې تیاره کې روژه ده اوس دا دورم ختمېږي سبا ته انشاءالله ورته فارغېږو او در ټولو کلیپونو به مو جواب کوم څوک تاسو کې تیارولی شي تراویح په سنتیت باندې تراویح سنتي موکد دي موږ ورته ثابتو انشاءالله تراویح 20 رکعات دي دقه به ورته ثابتو دا منکر حدیث به موږ ته ثابتوي په خپلو اصولو باندې په خپلو اصولو باندې چې دی کومه درجه ورکړي څومره ثابتوي دی د خپلو اصولو په رڼا کې او دا خو اسانه خبره شو پلانکې حدیث د منم پلانکې شکل دی لاول شریعت خلاف دی شکل لی مکروه دی شکل خپل صحیح کا او یقین وکا عجیبه خبره ده تاسو د قادیانی لټریچر ګورئ د ټولو نه زیات مخالفت د مولا پکې دی مولا حقت او مولا پورته تاسو د جاوید احمد غامیدی لټریچر دغه کلیپونه ګورئ ټول مخالفت پکې مولا دی منیر شاکر د انکاری حدیث پیتنه چې هر دویمه خبره دغه مولا خلاف ده یعنی څوک هم چې دین خرابول غواړي امت گمراه کول غواړي اگر ځان د پاره د ټولو نه لوی خطر مولا ګڼي د دې وجه نه زه په مولا رد کوي په مولا ځکه هغوی ته به تر د دین چوکیداران دا خلک دي نو چې مولا دې نه دی بدنام کړی د عوامو اعتماد دې نه دی اوچت کړی ور بیا به عوام څنګه ګمراه کړي اوس تاسو دا عقل مني د چې چاته نسبت کوي زما سند د شیخ سلیم الله خان صاحب رحمه الله
د چې کوم خپل استادان حسابي خپل استادان هم بدې لګي د ته منکر حدیث وای هغه هم وای تراوی 20 رکعات دي سنت دي هغه په دغه نور مسایلو کې هغه طرف ته ولل دي هغه په خلاف باندې روان دي ټول امت نه خلاف روان دي صرف د تمنا امادي منکر حدیث کتابونه کتل دا غینه متاثر شوی خپل بګی علم شته نه علم ټکه بګی شته نه ادي وجنه خپل گمراه دي نور روان دي گمراهی طرف هغه د انکار حدیث پیتنه راچو د شو الله دې امت حفاظت وکي خو تاسو بده ته ګورئ د کلیپونه هغه دین بیزاره طبقه شیر کوي هغه دین بیزاره طبقه شغوی دین او مذهب دل د خاطر کوي نه د سره اور الحمدلله چې کم خلک تراوی کوي هغه باندې ساسر نه پرد خو کوم خلکو چې نه کولی هغه تر اوسه پورې اسیم نه کولی خو ګناه به ګڼله وز د بغوی د پر دلیل دا پلاس ور چې سره نه کوي ګناه هم نه ګڼي بس دلیل ورته دغه مکروه اکسس شو بهرحال الله تعالی دې زموږ حفاظت وکړي دغه نوې دلیل نمبر مخکې زموږ خبري مقصد د مناسب د تراوی باندې دغه ټول دغه څومره نیوزونه ولا چې دي دغه ټول د هغه کلیپ وکړو ما جواب کې کلیپ وکړو اوس د نورو کلیپونو ضرورت نشته تیار کې ما سره کې نه وای تاسو ورته صرف 15 ملایان به زیاتی بنوي ځکه دوه درې د کتابونو لپاره ضروري ځکه چې زه په خپل خبرې کوم غیله به اعتبار نه کړي کې غیله به اعتبار نه ځکه خبره په دلیل سره کو کتاب نه حواله پیش کو صرف دغه سړوزي بنو ودی دا څنګه چلګیاوي تاسو ټول میډیا ولا تاسو دعوت در کوم تاسو راشي به کې نه زموږ مناظره واوري شرایط به ولي کول بدبد وکسان راولي بسم الله کې تیار کې په دغه موضوع باندې د شرایطو مطابق زیب مقرر کو عوامو ته اجازه نه کیږي چې عوام فساد جوړي 15 ملایان غوي 15 موږ د اصول مطابق د میډیا په ذریعہ سره به د قوم ته ورخی چې د دلیل پیژري هم نه د چې په کوم دلایل سره تراویح رد کوي کنه او دا راویان خکته او دا پورته اوس کوی دا ورکړ که څوک د رسول الله صلی الله علیه وسلم احترام کوي احادیث منل د هغه ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم عبادت وي دا هغه فتنه ده زه دیو ته وایم تیارې کوي د ټول میډیا په ذریعه د قوم تر ده د په دقه اصول سره مونږ سره دي کې دي کنه په دقه اصول سره دا کم چې د حدیثو د پاره ته کوي په دې حدیث دا او دا قرآن خلاف دی او دلته پراوی کې دا چل او د امام بخاری هم دا دومره اعتماد چې چوت کې دا د 15 ټیمه مونږ رکعاتونه نه دي کنه د پلار بدام ثابت نه کیږي دا زکات نصاب دي د څومره احکامات قسم د ټول دین اسلام بکندم کې په دې په ذریعه سره خدای جاهل پغی څه پوي اول ورځ نور بکواسات کړي مالک لګول دي چې ټول کلیپونه زرا جمع کوم زلک پاريږي کوم ورته ان شاء الله زه به د ټول کلیپونو جوابات کوم مخامخ موږ سره کینې نو دغه ټول ته وایم د نیوزونو والا چې د خپل نیوزونو د مشورولو لپاره دې ته نه ګوري چې عوام گمراه کی اول ورځ یو خبيث دلته راغی ماته ویلا د کلیپ جاری کړو به ما پوسټ وډی کو دلته دا پریاد ټي وی والا د کیسه شه ده ډېر خبيث انسان دی یعنی د 15 په عمران نامه د 15 پیسو د پر ایمان خرڅي دا خلک هغه دجال چې راشي دا خلک به خپل ایمان څنګه ټینګي یار ما ته دلته راغی لول خو ربيته او شمال ټیم راکنو ما نور کو به وي ته ویلا دلته راغی ما ته او له ما ته خدا پته نو چې د کې دومره قصې پکې د منیر شاکر کی د ما سره کینو دغه زیرس خبري نور یې مو کړې په دغه موضوع ما ته چاینده ونه کوم زداغه هغه نه پس بیا ورته خبيث تل د قصې کړو په اخر کې بیا وي د مولانا خپل کې پلان چې مولانا کو مولا دین له لغه شکل ته ګوره د مولا دی او به د پور اجماعي مسایلو نه انکار کوي نو ته اختلاف علماء کې نشته اختلاف دغه خبيث کوي او بهرحال زه دې ټول ته پیغام وایم تیار کوي ما سره کینو وي زه تاسو شکریا ده کبي نام بدرته درکم دغه چمچې ته مته تیار کړ ته قبل ورځم ما ویلی زه ټول عوامو ته چې دغه عمران لکنه مکمل بایکاټ وکړي دا چې کوم چینل دی مکمل ټول ورنه بایکاټ وکړي ځکه لوی فتنه په دې وخت کې دره خوره کړي دغه ترجمانی کوي خپل پیج باندې دغه په 100,000 کسان هم نشته دغه خبيث خپل او اصل کې د په دې خوشالي چې دغه پال ورزياتي نه دي زیاتو تاسو ګورئ یو اهل حق عالم کتاب لیکلی دومره نه خرڅیږي مرزا غلام محمد قادیانی ملعون لعینم کتاب لیکلی دا هغه ملعون کتاب به چاپ شوی هم نه هغه به اشتهار ورکو ایډوانس بوکینګ وشو دا کتاب به چاپ شوی نه ختم شوی دا ردی لپاره نه ګوري چې د اهل حق دی دا ردی لپاره ګوري چې د په ګمراهانو باندې نظر وساتي نو دغه انټرویو چې چا ورېدلې دغه پال ورز نه دی دا هغه خلکو زموږ منطقي خلکو هغوی کتل چې بیا خبيث سویلی دي کومې ګمراهانې خورې کړي صرف د دې لپاره کتلې کې د لپاره نه کتلې
او بس الله تعالی دې دغه سړی خو د هدایت والا نه دی، الله تعالی خو دې دغه خبیث د سپي په مرګ مړ کړي چې عوام دغه کوي. او د دغه چینل چې ما سره ټول تاسو کې څوک پوهه خلک وي دغه چینل چې څه طریقه ورسره کېدی شي د ختمولو کوشش ورته وکړي چې ختم شي په دغه طریقې سره.